अस्सलाम वालेकुम। تاسو ټول څنګه یې؟ تاسو ټول ټیک یې؟ زه تاسو ویلکم کوم د خپل چینل ټیسټ لورز پښتون ته. نن به زموږ ریسیپي چې ده هغه بریاني ده. بالکل په نوې انداز کې به موږ بریاني جوړو او ښه په ډیټیل سره به زه تاسو ته ریسیپي ښایم چې هغې کې به د جوسر استعمال وي. اوس د ټولو کې پهله ما کټ کړلو یو پیاز، هغه ما سایډ کې کېدولو. اوس د څه کټینګ دی بقایا دغه پیاز دی، شنه پیاز دی، د به ورکوټې تاسو داسې کټ کوئ، بیا به دغه هم سایډ ته کېږدئ. دغه ټول کټینګ به تاسو وکړئ. بیا به زه تاسو ته ښایم چې کوم سیز به کوم ځای کې تاسو اچوئ، کله به یوز کوئ. اوس دغه پودینه ده، فرش پودینه، دغه به هم ورکوټې کټینګ وکړو او دغه به هم ورسره کېږدو. اوس د دې نه پس مونږ به کټ کوو شنه مرچکې او هغه به مونږ دوه طریقې سره کټ کوو. یو به بسې منځ کې کټ کوو او یو به ښه ورکوټې به چاپ کو چې هغه بیا کوم ځای کې ایډ کول دي بیا زه تاسو پوهوم. صحیح ده؟ تاسو بس واچ کوئ نو ویډیو سکیپ کوئ ما چې مین سټیپس تاسو نه میس نشي. اوس دې ځای کې ما واغستل هاف کپ آیل، یعنی کې نیمه پیاله ما آیل واغستل او د پیاز یو پیاز ما پکې ایډ کړلو. او پیاز چې تاسو ایډ کړئ نو هغه داسې چمچې مدد سره داسې وټکوئ چې هر یو پیاز چې تاسو کټ کړی دی هغه چې کلاو شي نو دا بیا یو شانتې به فری کېږي او اساني سره به فری کېږي. دا به موږ په میډیم آنچ باندې، په نارمل آنچ باندې به دغه موږ فری کو او فری کوو به ډېر زیات نه، بس چې دا لږ شانتې داسې لایټ ګولډن چې شي. نو هغې نه پس به بیا موږ ټماټر دې کې ایډ کو او ټماټر چې دی هغه به موږ ډېر زیات نه فری کوو دې کې. بیا زه تاسو ته ښایم چې مخکې به موږ څه کوو او دا به داسې لږ شانتې فری کو او کور به یې کوو چې دغه لږ شانتې فری شي او نرم شي. نو هغې نه پس به چې دی موږ یو مین سټیپ دی هغې ته به ځو. تاسو که څه داسې ریسیپي ذهن کې وي نو هغه تاسو ما سره کمنټ سیکشن کې ډسکس کړئ، زه به هغې باندې تاسو دپاره ویډیو جوړه کړم. اوس دا د ما هاف کې جي روجې اخیستې دي او دا به مو ښه مزېدارې پاکې کړو، اوبه یې وینځو نو هغې نه پس 2 غنټې به یې اوبه کړو د همدغسې پرېږدو. اوس دلته زموږ ټماټر چې دی هغه بس تقریبا فری دی. اوس چې دی مونږ یو مین سټیپ دی هغې ته به ځو، مونږ به جوسر یوز کوو. هغه زه تاسو ته ښایم چې هغه به څنګه یوز کوو. دغه کوم ټماټر او پیاز او مرچ شنه مرچ چې مونږ فری کړل دا به جوسر کې واچوو او ورسره به دې کې یو کپ ماسته به هم لاړ شي هغه به هم پکې واچوو. نو دا به یو ځای ګرایند کو، ښه مزېدار به یې ګرایند کو. او د ګرایند کولو فایدې د هغه دی چې د هغه به یو خو اساني سره به وشي او یو به دا یي چې بریاني کې به څه شی هم داسې ثابت نه به وي پکې پراته، هر څه به ښه مزېدار ګرایند شوي او ټیسټ چې دی د مسلې ټیسټ چې دی هغه به ټولې دغه ته ځي او بریاني چې دی هغه به ښه مزېداره وي، ټیسټ کې به ښه ښایسته وي ځکه چې دا هر څه مونږ ګرایند کړل ورته نو هر ښه مزېدار به دا ایکولي ډسټریبیوټ شي د مسله په روجو کې او ښه مزېداره بریاني به جوړ شي. اوس دا به مونږ فری کوو تقریبا داسې یو څو منټو دپاره به فری کوو او مونږ به دې نه ځو نه ځکه چې دې کې مونږ ماسته واچول بیا د سوځېدو ډېره زیاته خطره ده. ما لږ شانتې املی هم پکې واچوله، تاسو هم ضرور پکې واچوئ. دغه پروسس چې دی د ګرایندر والا دا ډېر امپورټنټ دی، دې سره به ستاسو بریاني ډېره ښایسته ښکاري. اکثر که تاسو په غټو هوټلز کې کتلی نو بریاني کې ټماټر داسې سم داسې نه وي پراته، بالکل هر څه پرفیکټلی ښه مزېدار پکې مکس وي. اوس دلته زموږ مسله ریډي ده، هغې کې ما واچوله بریاني مسله او یو ټیبل سپون چې دی هغه ما مالګه هم پکې واچوله چې کله دې باندې دا مسله چې غواړي پرېږدي نو تاسو پوه شئ چې تاسو مسله ریډي ده مخکې پروسس دپاره. زه چې ایډ کوم هغه به زه هاف چکن ایډ کوم، نیم چکن به ایډ کوم که نه نو هغه چې دی ما پهله نه پوخ پرېږدو ما همدې ځای کې ایډ کو. که تاسو چکن چېرته پوخ نه نو تاسو به یې لږ فری کوئ ضرور پکې.
چې دا سم پوخ شي. اوس چې دا ریډي شوله، اوس چې دی مونږ به روژې طرف ته لاړ شو، هغه به تیارې کو. ما یو دیچکي کې اوبه اچولې دي، هغې کې ما داسې 2-3 چمچې غوړي واچول او ورسره مې یوه چمچه مالګه واچوله. دا چې کله بویل پکې راشي، بیا به هغې نه پس تاسو روجو ایډ کوئ او تاسو به ښه مزېدارې دا بویل کوئ. او تاسو چې دا بویل کوئ نو دې خیال ساتئ چې ډېرې زیاتې نرمې نشي روجې، او چې ډېرې کلک هم تاسو نه پاتې نشي. او که تاسو ته پته نه لګېږي، زه ستا ویډیو کې اوبه هم ښایم چې څنګه تاسو به ساتئ. او بیا هم که تاسو ته آیډیا نه کېږي نو ما تاسو دپاره ټایم نوټ کړی و. نو دا روجې چې دي ما 10 منټ دپاره ښه مزېدارې وخوټ کولی، او دا وګورئ دا شانتې چې وي روجې، چې نه ډېرې زیاتې کلکې او نه ډېرې پستې، نرمې چې نه وي ډېرې زیاتې. نو دې شانتې به تاسو روجې ساتئ، چاڼ به یې کوئ ښه مزېدارې. نو هغې نه پس به بیا دا شانتې پروسس کوئ چې بیا بله دیګچي والئ، هغې کې به داسې یو لیر د روجې واچوئ. نو دې نه پس به بیا یو لیر د مسالې واچوئ، چې کومه چکن او مسله مونږ جوړه کړې وه بریاني دپاره. او دې د پاسه چې دی بیا مونږ به هغه ویجیټیبلز چې مونږ ورکوټې کټ کړي وو، هغه به مونږ دې ټایم کې ایډ کوو، داسې لیئرز کې به ایډ کوو. هغه هم دغه چې دی دې سره د بریاني ډېر ښایسته ټیسټ راځي او ډېر ښایسته لوک یې راځي. او دغه ویجیټیبلز چې دي چې د ما ایډ کړو، دې سره بریاني ډېر مزېدار ټیسټ راځي. اوس د ما فوډ کلر ایډ کړلو، یو 3 چمچې مې داسې په د روجو باندې واچولو، په کوم چې کومې سپینې روجې دي هغې ځایونو کې مې واچولو. اوس د سیکنډ لیر دی، سیکنډ لیر کې بیا تاسو لږ دا شانتې بریاني مساله هم واچوئ. که تاسو ته سپایسي بریاني خوند درکوي، ترخه بریاني تاسو خوښوئ نو واچوئ، که نه بیا تاسو پرېږدئ. بیا چې دی دا د ویجیټیبلز لیر شو چې مونږ کوم کټ کړی و، بیا مسلې لیر، بیا به مونږ د پاسه روجې واچوو. او دا فوډ کلر چې دی چې ما یوز کړلو، دا به زه د پاسه هم بیا 3 چمچې یوز کوم، او لاندې لیر کې هم ما 3 چمچې یوز کو ورکوټې چمچې باندې. بیا دا تاسو کور کوئ او 25 منټ دپاره پاخه کوئ، په ښه کم اور باندې دم ورکئ. نو هغې نه 25 منټ بعد دا تاسو ګورئ چې زه اوس مکس کوم، ښه مزېداره ښه دانېدار ښایسته بریاني تیاره شوله، او کلر کې هم ډېره زیاته ښایسته ده، او ټیسټ کې هم دا ډېره زیاته مزېداره وه. تاسو پلیز دا ټرای کوئ. او که تاسو زما ریسیپیز خوښیږي نو تاسو پلیز ما چینل سبسکرایب کوئ، ریسیپي لایک کوئ. تاسو د لایک او د سبسکرایب نه ماته ډېره زیاته حوصله میلاویږي. زه ستاسو ډېره شکرګزاره به وم. تاسو خپل ډېر زیات خیال ساتئ. او که تاسو سم ریسیپي غواړئ، که هغه بیکینګ حوالې سره یې، کوکینګ حوالې سره یې، نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې ویلی شئ، زه به تاسو دپاره هغه ریسیپي تیاروم. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.